ماشوم په کور کې ولګېد او دا دوه کسان چې دا په غوسه کې ولاړو دا چې کوم ولګېد تاسو نو مسیو نو دا یا زما بل ځبی په کې لګېدل بل می په کې وراره لګېدل او دا یو مینو مسیو دی دا پښتون رور نه ګیله منیم ډیر زیات چې ته ټوپک ته ولې جوړېږي ته ته مانچې ته ولې لاس کې ته ولې دې حالاتو ته رسې چې ته د حکومتي رټ ماتې د حکومتي قانون ماتې او بیا ګیله زه د حکومتي وخت نه کوم شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډیر بخونکې او غیرتي بچا دی ګرانو کتونکو تاسو ته پته ده روژه د یولسمه روژه روانه نن زمونږ په پښتونخوا کې روژه دې ته نه وایي چې خولې ته کورې واچوه او خوراک مه کوه او بس د ماښام ځان نه پس بیا خوراک شروع کړه به دا روژه ده روژه د صبر د استقامت د مسلمان سره ښېګړې د امن د رورولۍ د بایچاري نوم دی خو د بدقسمتۍ نه زموږ په پښتنو کې صبر خو په بوزه کې هم نشته که بیا روژه راشي نو بیا په پښتونخوا کې زه به خبره د خپلې پښتونخوا وکړم د پښتنو سره تړلي خلک په پنجاب کې چېرته داسې کیس ونه شو په روژه کې په پښتونخوا کې لا تعداد کیس په دې روژه کې کیږي چې په معمولي خبره برداشت نشته چې زموږ په پښتنو کې اصل خبره دا ده خلک ټوپک تمانچه رالي او بل ته نیسي زه اکثر سوچ کوم دا ماشه مان چې ته کله ګوته کیږي دا بل ته نیسي نو شپېلې خو هغه ته داګوته تا ځان ته نیولي تا د هغه سره سم ځان هم تباه برباد کړه نن ډس شوی جی په تخبې علاقه ده تخبې او مردان سره تړلې علاقه روزي بند پرون جی په معمولي خبرو په جمعات کې سزوباني تکرار شو بیا ټوپک ته مانچه را لیږي یو ماشوم پکې لاړې پاخو رسېد الله دې وبخي د لسو کالو ماشوم د جنت مرغې ولاړه یو دوه ورونه پکې زخمیان دي خبرې ترې بکو دلته کوم مشران ناستې دوی سره چې اخر وجه څه دی جی زموږ پښتانه صبر نه زما نبی علیه السلام خو هغه بوډۍ لم پښتنې لري چې سار ماښام پې ګن را غورځئ د ګن ډېرې پې را غورځئ هغه بوډۍ واقعې به تاسو اورېدلي هغې ته پوسته مونږ له اسلام دغه درس نه راکړي مونږ له پیغمبر علیه السلام د صبر تعلیمات راکړي ټول عمر مونږ پښتانه په اسلام مین خلک خو چېرته زمونږ برداشت ختم شي مونږ داسې غلطې فیصلې کړو د ټوپک پر رولې کې ټول عمر مونږ ذلیل او رسوا ګرځو ګرانو کتونکو دا بابا جی راسه ناستې د یونیورسيټي په اخر سیلې الله دې وبخ مونږ هغه د پاره دعا کوي کاکا جی دا راته وایي دا خبره څنګه ورانې طرف ته لاړه لکه ډس پکې دا خبره روژه خودماشي وکړه بدماشي وکړه په روژه کې په جمعات کې خبره وشوې دوه درې ته خبره مه کوه هغه تا ماته وایي بس په دغه باندې دغه شو خلاصې هم لاسې هم شو خلکو خلاص کړو او دغه مغه شو سوک سپېړه ختمه شوه وروسته دوی دوه درې کور او بره نم را لخته نم را لو په اپ باندې را ده په منګه ډزه وکړلې په کور باندې را لګانه چې په کور را لام له وکړه کنه دا ماشوم په کور کې ولګېد او دا دوه کسان چې دا په غوسه کې ولاړو دا چې کوم ولګېد تاسو نو مسیو نو دا یا زما بل ځبی په کې لګېدل بل می په کې وراره لګېدل او دا یو مینو مسیو دی دا مخالفین چې کوم هغه سایډ والے چا چې ډز کو دستا سو سره رشتہ دار دا رشتہ دار مې یو کلم دی گاوند هم دی او اسی دا ته قوم دغه خلکو نو چې داسې به مو نه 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 دا ته وخت نه و ګرانو کتون کوم چرالو دی مشرانو خبره ترې کولې چې زمونږ د کلی ته چې په جون کې پولیس والے نه راغلي کدم نه پوره منل علاقه ده نو څه حیرانتیا شانکارو شو هر حال معمولی خبره و یو ماشوم پکې پاک ورسید ادو چې کوم دی یو اپریشن دی هغه د پاره دوه غوي چې الله ولې صحت ورکي او دا مسله الله پاک خبرو باندې حل کی کاکا جی دا راته وای ډیر خلک تاسو ګوري تاسو خپل عدالتي نظام تم یره دا سيزونه ډیر شي کاکا جی په دوه مورس کوم ګورو زموږ تحصیل تخبه کې یا مردان کوم داسې کیسونه ډیر زیات کیږي نو دې د پاره سخت سزا نشته په پاکستان کې اسو یا زموږ د پښتنو بدقسمتۍ او توي سوې تاسو یره مون خدا وای چې زمونږه څنګه سره خوشي کنه څنګه سره خوشي بس منګ دغه وایو او نور په ګورو بیا نو او موږ سره دی اخو شي دا لته او په پولیس یو کتانا دا بس او پالو ورونو دا ټیم بس نو دی ټیم نه پات نه نه دا ټیم نه ما جګر مانځ نه روس دا کېر شو ل 7 منټو خبره ما خام ته نیمه ګنټه وخت چې دا کې سو شو بس بیا سپټال ته ورسید ما خام چارو جماعت کو جماعت نه کلا بس او صحیح دی الله دې تاسو له صبر درکي او الله دې تاسو له انصاف درکي اګرانو کتونکو د دې علاقې ګڼ شمیر مشران هم ناشتي او دا یو مشر سره ناشتي د علاقې زم چې دې سره مختصر خبرې وکم که دارته وایي جی ول خصاصو مننه دلته راغلي دارته وایي جی دا واقعې پرون مخه تراغلي ده تاسو دې مشرانو خبرې وکړي چې زموږ په دې علاقې کې پړم بيزل پولیس رال نو دا سه پرم نه علاقه به دا سه یک دم پکې دا سه واقعې رال سوای دی ول مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د خبر ډیلی خبر ډیر مننه چې تاسو دې کورې دې علاقې لرالي دا بالکل صحیح خبره دا سپیشل دا کلی چې کم دې دا ډیر مختصر غوندې کلی دې او نږدې رشتہ داران دي بیا په خپلو کې دا ډیر نږدې رشتہ داران دي بے پردې او بل سره پروند ما جګر په مونږ کې د دې په جماعت کې ډیر وړه خبره چې یاره خبرې مکوي په دې خبره باندې
خبر وران شو تو تیم تو تو می می پکې جوړ شو خبره پکې لاړه ټوپک تمنچې لا او د اغه نه پس بیا د خبره ختمم شو خو بیا پکې د بده مرغ یو کستمنچې تلاس کړی دی نو پاره کې ډیر یو ګلالې ماشوم احمد نومو هغه د نور اکبر به بچیو نه هيا لس کلن د جنت مرغه واغه پکې الله واغست یو د نور ګلالې ځوانان غي پکې زخمیان دي نو زه خو ما ته خو زما دین نو زما قران او زما نبی دا درس راکې چې پښتون او خاص کر مسلمان دا د امن قوم دی دا به امن راولي دا به حقوق العباد پیجنی دا به حقوق الله پیجنی زه خصوصي پروژه کې زه د پښتون رور نګیله منیم ډیر زیات چې ته ټوپک ته ولې جوړېږي ته ته مانچې ته ولې لاس کې ته ولې د حالاتو ترسي چې ته د حکومتي رټ ماته د حکومتي قانون ماته او بیا ګیله زه د حکومت وق نه کوم نن چې د دې خبرې ګوا دي چې دې کلی ته د اوسه پوری پولیس نه راغلي ولی نه راغلي دا پرم نه وکنه او چې کله امن مات شو جګړه وشوه ډز شو ماشوم ګلالې مړ شو دوه کسان نور وشتل شو پولیس رااله دې خو ظاهره خبره ده پښتون او ما مسلمان خو تاوان او ګټه پکې شیطان وکړه شیطان زه شیطان دې ته جوړ کم روزه مبارک میاشته زه په کاردار چې بل تپوس کم د بل غریب د یتیم د یسیر تپوس کم چې ستا کر بیګاله سشته کنه ته بروجه څنګه ماته ما شیطان دې خبرو ته ولی جوړی زه دې حد ته ولی رسیدم زه د پلار ملا ولی ماتوم زه سپین سری مور نه لوپټه ولی غرزوم زه خپل حیا ولی پولیس تخکار کوم زه ځانت کړو کې ولی پیش کوم زه دې خبرې ته ولی جوړیږم زنن دا سوال کوم جی درته وی جی زمون د پښتنو خو ک تاریخ وګورونو ډیر غټي کارنامې دي ډیر خدمات دي جی د دې وطن په ازادۍ کې کله نن سبا پښتون ته وګورم یو خبر وکړه دا د پښتنو بدقسمتی ده نو تاسو دې سې ته پات هاو دا خو د پښتو بدقسمتی ده د پښتنو سپیشلی ګوره زما شمله خو د حیا ده زړیر په ویاړ ویم چې زه پښتونم او ما کې غیرت دي خو ما خپل شمله ډیره کوزو ورزول دا پرون چې کوم واقعیت شوی دي دا کوم ګلالې ماشوم مړلې دا خو زما په خیر په غیر مسلمو کې نه کیږي دا په يهودو نسوارا کې نه کیږي چې ته و چتهګه او په یو ماشوم باندې لاسو چتاوه د نه لسو کالو الله وي د باندې زما حق نشته لري د نه زته پوس نه کوم نو دې کې قصور ټول زما دي جی دې کې د هیڅ قصور نشته لري الله دې مال په هرا کې الله دې زما قوم له په هور کې پښتنو له دې سپیشل الله په هور کې او مسلمانانو له دې الله په هور کې چې ردې خلاف منګ جهاد وکړو ډیر مننه جی خوشاله شي خضر منشي ګرانو کتونکو د علاقې دا نور مشران کشران مناسي مده کاکا جی سم یو دوه خبرې کوم بیا بزو کاکا جی دا راته وایي تاسو د کلی کې په لومړي ځل داسې یو کیس مخ تراله چې یو ماشوم پکې پاخ ورسې دوه پکې زخمیان دي مخکې داسې سمخه ته نور غلي سوې جی سوې کې دي بسم الله الرحمن الرحیم دا حقیقت خبره ده تاسو په وړاندې منګوم کړل چې زمنګ په دې کلی کې کم امنو لکه نن تاریخ وردا پولیس تم پته نه لګېدلې چې را ده د کمی تانې سره ده د کمی چوکې سره ده خو مونږ وای چې دا زمنګ یو نافوی ده دا زمنګ د مشرانو مې اصلاح نه ده شوی د کشرانو مې اصلاح نه ده شوی نو څوک د خپل الوا د اصلاح لپاره کوشش کوي کدی کې یو درمګړې کس را فاسې ده د کل یو دیندار کس را فاسې ده او چاته چې وې دا بچای دې ما درا کړ د اصلاح لپاره کوشش وکم دیو جنا دی صدقات کتاب کې لیکي چې گاونډیانو لپاره کار دي خپل گاونډیانو ته علم خي او بل دادا چې دې ته نصيحت وکي او دا گاونډیان دی ولګي د دین دی علم حاصل کړي کچې ته دی علم حاصل نکو دین نصيحت وانورې دو نو دا د کتاب په اساس د چبدې معنی به الله پاک عذاب را وري او عذاب هم تر داغي پورې ناراضي چې پر ترسو پوری دي ته بشیر او نذیر ونه لګلې شي یعنی دی فو نه کړې شي زه ما خو ټول زدا درخواست دي کدا په دې پښتنو کې دي کدا دا خبرې چې مې دي دا د مسلمانانو نوم خلاف دي او دا د پښتنو نوم خلاف دي تاسو دا خبره وکړه چې دا میاشت چې کومه ده دا د صبر میاشت ده دا صرف دا نه ده ګینه چې زه بس خوراک نه کوم دي کې زما د سترګو روزه ده دي کې زما د ژبې روزه ده او دي کې زما د دماغ روزه ده دي کې زما ان د خوراک روزه ده نو چې زه پښتمای ته وردا یو سوچ شروع شي یو فکر شروع شي چې موږ آره به انسان ته خیر و رسو بلکې د الله د نبی او جنازه وی روانه ده وې دا سوک ته وې دا يهودي دي نو الله نبی وې دا خو يهودي لري زمو امت خو دې کنه نو دا ما شوم هم دومره لوی کافر نه دي دا نور دوه زخمین دام کافران نه دي دا چا چې دا اشتل کړي دام کافران نه دي دا مسلمانان دي خو وجه دا
چې موږ خپل الواد ته خپل مشرانو کشرانو ته نصیحت نکو نو زمونږ استاد ټول له دا یو ضروری خبره ده چې موږ خپل مشرانو کشر راولېږي هغه پوهې کړه چې بشوګره داسې مه کوه که چې دا مشر ولېږي د خپل کشر ته دا خبره وکړله نو داسې حالات به نه جوړېږي دې لپاره انشاءالله تاسو ډېر الله پاک جزای خیر درکړي تاسو دا کړاو کړې تکلیف هم کړی دی او دا خبره به ټوله دنیا کې خورېږي خو زما د ټولې دنیا انسانانو ته دا درخواست دی چې د خپل الواد اصلاح شروع کړي خپل الواد د اصلاح نه بنیادي اصلاح څه شی دی اصلاح به نن لکه دا ماشوم خو زه مدرسې ته ولېږم دی به مدرسه کې داخل که په مدرسه کې به د اصلاح وشي خو دا بابا چې کوم دی اندازه مدرسې ته نه شم لېږلی دې دپاره یو خصوصي لار راوتې د تبلیغ دعوت تبلیغ چې کوم دی د ده دعوت تبلیغ کې د دې بابا اصلاح کېږي چې دا بابا دې زوی ته و چې شابسې بچ ټوپک والا ګورې د فلانې وله او دا دې ولګي بابا ته دا خبره وکړم دې کې بس خیر خور شي دا زموږ ټولو ته درخواست دی چې دا څومره مشران کشران دي دوی ټول د خپل اصلاح کوشش شروع کړي د بل د اصلاح کوشش شروع کړي او د یو بل خیرخوا جوړ شي حالانکه دا داسې نه ده کېږي چې دغه بل څوک ته موږ بل څوک دا ټول یو رشته داران یو والا اگر که رشته په یو ځای کې نم شته خو بالفرد دا زموږ د ټولو یو علاقه ده نو دا یو خطرناک حمله وشوله ډیر زیات اونته کې زیاتی اونته کې کار وشو او دا صرف په دې وجه باندې وشي دا زموږ ناپوهي ده او دې کې زموږ مشران داسې په دې علاقه کې هم شته لکه اکبر علي حاجي دی بل ورځ په بر کلي کې یوه روغه وکړله نو په هغې باندې وشم ورسره دې مشر خبره وکړله نو لکه دې کې مشران د روغې لپاره او د اصلاح لپاره کوشش هم کوي خو ټولو ته دا زما درخواست دی انشاءالله چې هر سړی د خپل کشر د خپل مشر اصلاح وکړي الله یې تاسو جزای خیر ده خوشحاله شي جی ګرانو کتونکو بس یو خبره نیم کوم بیا به دا پروګرام ختموم اوس تقریبا ګنټه نیمه کې انشاءالله موږ ځو چوټه لاور ثوابی ته د عمر روجه باندې یو گاونډي را لګېدلې بل گاونډي قتل کړی دی ډېر غریبه کورنۍ دم هلته به هم ځو ارینج شوی بیګا نو هلته به ځو هلته هم ظلم شوی چېرته چې ظلم وشي نو زموږ دا کیمره او مایک هلته زور کوي اکثر ملګري وي تاسو یاره پروګرامونه کوي موږ ګور کوي خفه کوي یاره موږ تاسو ته د معاشري چې کومه کاسي ده زمون دا کیمرا خو دروغ نه وي زمونږ پښتانه چې کوم ښه کارونه کوي موږ هغې پسې دا کیمرا ګرځولې چې کومې بد کرکټر دی د پښتنو هم ښایو دنیا ته چېره موږ پښتانه کوم طرف ته روان یو بهرحال الله دې دوی له صبر ورکړي دغه چې کوم مریضان دي الله دې دوی له شفا ورکړي الله دې په دې کور کې د خیر او د رحمت پرښتې راولي په دې علاقه کې چې امن راشي واپس دغه کاکاجي خبرې زه ډېر زیات خفه کړم چې زموږ علاقې ته په لومبي ځل پولیس راغلي دي نو ډیر زیات خفه شوم چې داسې د امن یو علاقه په هغه کې نن پولیس ګرځي او داسې خلک چې نن مخروران شو په ټوپک تمانچې لوبغاړي به ټول عمر در په در خاورې په سر ګرد د روزې میاشته په کور چې بچو سره تیرې ډیر خوند کوي ډیره مزه کوي دغه مسافر چې په سعودي عرب دوبۍ کې ناستې هغوی د دې روزې ډېر سخر مان کوي چې موږ په خپل کلي علاقه کې تیر کړو د خپلو بچو سره نن دغه خلک چې در په در خاورې په سر شو ګرځي مخروران شو د ټوپک په یارۍ کې ټول عمر تاوان دی جی دغه به ګرځي در په در کله به ایجنسیانو ته ایجنسیان هم ختمې شوي کېدای شي سار لګیرم شي انشاءالله کوشش به همدای چې ورشو هغوی سره مې انټرویو کړو چې یاره ستاسو ډز دغه دادانه یو نوسی جدا کړی دی د هغه دوه بچیان په کټ پراته دي الله دغه له صحت ورکی بیا هم دغه دوه وګو کوم دغه پر چې تاسو ډز ولې کو درز نه مخ کې لک سوچ کو چې تاسو ډز تاسو له پیدا در کې نقصان شیطان پکې ګټه کړې په دې ډز کې باقي دې سایت تم نقصان دی هغه سایت تم الله دې موږ صبر راکې او الله دې په موږ کې صبر ماده پیدا کړي په ټول پښتنو دې الله خصوصي رحم وکړي ټول پښتانه په امين کېږي